وای چې مړه پرې نه یو موږ دا دین تر هغو نه پرېږدو پښتانه یو پښتو کوو پښتو نه پرېږدو څوک په دې دین او پښتو په سر سودا نه کوي دې کې که سر لاړ شي که مال لاړ شي پروا نه کوي دا تګ راتګ پښتونولي راسره نرمه لره اوبه دې اخلي او ډوډۍ د ملا ګرمه لره د سترګو تور مې په پښتو پښتون کاته سپین کړي لکه سپین خم مې دې ولس ته تور ویښته سپین کړي دا څه چې پایم دا د ژبې په یارانو پایم د خپل ولس په لپو لپو دعاګانو پایم که د ارمان په زړګي پاتې وي راځه ورسره لاس یې ازاد د زړور توره تېره ورسره لیونی ډېر په آخر خو لیونتوب نه راځي ما ته د بل د بیرغ سیوري لاندې خوب نه راځي مهمه نه ده چې قریب کې موږ ته خانې مه زه په دې ویاړمه ملګرو چرخانې مه زه نه زما د پټن نه وي شوه نه ستا صادق قرابه څوک ما ته لا جوابه دي څوک تا ته لا جوابه زموږ خپل نسل خوړلي عقل سر ته ناست یو نورو ته سیوري جوړوو په خپله لمر ته ناست یو ډلګۍ ډلګۍ جبهه جبهه تنظیم تنظیم وطنه په شرق و غرب شمال جنوب باندې تقسیم وطنه سل سره شته ولې د سلو سرو سر نه لري دا وطن زر لري ملګرو خو زرګر نه لري لا وینې غواړي دا سرو باندې مړه نه شوله دا د دوزخ کومه ټوټه ده چې سړه نه شوله د هغه راسې چې په سیمه کې یو بم چاودلی له ډېره درده مې ګازله لکه خنم چاودلی اول مو ووژني په بل بیا زموږ خپل راشي د یو حجاز له ظلمه خلاص نه یم چې بل راشي ربه د دوو مریانو یو دریځ راکړه یا عمر راکړه یا عمر عبدالعزیز راکړه د پښتون 50 کاله د بل دیوال ته خټې وکړي وخت او حالاتو ترېنه خپلې ګټې وکړي موږ هغه قوم یو سرښندلو ته څو ځله وځو سیاست پر بل کوو د جنګ میدان ته خپله وځو سیاست پر بل کوو د جنګ میدان ته خپله وځو له وخته یاغیا د خودسر سره مې وجنګوه او چېرته کئ څنګ د زړور سره مې وجنګوه ما ته د خپل مفاهمت پالیسي مه راکوه پښتون زلمی یمه له غر سره مې وجنګوه چې نفرتونه خپروي په دې ګلګل وطن کې د هغو خلکو له لښکر سره مې وجنګوه همدې یوې ټپې نه مې اجازه اخلم او ټوپک خرڅوم قلم پې اخلم ټوپک خرڅوم قلم پې اخلم دا امن درس ټولې نړۍ ته ورکوم توجه له نړۍ